بسم الله الرحمن الرحیم. اروماتیک هیدروسایکلیک مرکبات د اروماتیک وال لپاره دا ضروري نه چې هغه هایدروکاربني هایدروکاربن نه بغیر هم نور مرکبات هم کولی شي چې هغه موږ سره ارومیټیک وي. نو هیدروسایکلیک مرکب چې دی دا یو کړیز مرکب وي چې په هغې کې یو یا یو څخه زیات د کړۍ اتومونه د کاربن څخه نور عناصر وي. کړه کې موږ سره د کاربن په ځای نور اتومونه شتون ولري، نورو عناصرو اتومونه شتون ولري په کړه کې. نو دې ته بیا موږ چې دې ته موږ هیدروسایکلیک کمپاوند یو یا هیدروسایکلیک مرکب هغې ته یو. او دغه کاربن نه بغیر چې کوم بل اتوم یې هغې ته موږ هیترو اتوم یو، هیترو اتوم موږ هغې ته یو. دا هیترو چې دی دا د هیټروز نه اخیستل شوی، هیټروز ګریک ورډ دی، هغې معنی ده مختلف. او اکثر دا هیترو ایټم چې دی په زی کیمیا کې دا نایټروجن هم دی، اکسیجني او سلفري. نو په هغې کې فایرډین دی، شپږ زولي دی، شپږ پای الکتران لري. پایرول دی، پنځه زولي دی. فیوران دی او تایوپین دی. او دا د پایرډین او د پایرول او د بنزین الکتروسټیټیک پوټنشل میپ دی. وګوره بنزین کې الکترون کلاود یو رقم ډسټریبیوټ دی، پایرډین کې توپیر لري او په پایرول کې هم د هغې نه څه لري، هغه توپیر لري. او که موږ پي اربیټالونو ته مثلا راشو نو پي اربیټالونه د پایرډین پي اربیټالونه صحیح ده، خو یاد ولرئ چې دغه ازاد الکترونو جوړه چې کومه ده په پایرډین کې دی په اروماتیک والي کې برخه نه ده اخیستې، خو د نورو دپاره دې کې چې کوم دا الکترونو جوړه ده اروماتیک والي کې برخه اخیستې ده، ارومیټیسټي کې په دې کې د یوې جوړې برخه اخیستې ده او په دې کې هم چې د یوې جوړې برخه اخیستې ده. خو د پایرډین الکترونو په اروماتیک والي کې نه ده اخیستې ځکه د نایټروجن خپل sp2 هایبرټایز دی، خپل sp2 دی. نو ضرور نه چې هغه الکترونو جوړه په اروماتیک والي کې ورکړي. او دغه سوروالی هم چې دغه الکترون کلاود د ښیي چې هغه لون پیر اف الکترون دی د پایرډین. نو دا موږ سره پایرډین چې دی هغه پي اربیټالونه دي، صحیح ده. نو خپله د نایټروجن چې دی هغه یو الکترون لري، sp2 هایبرټایز دی. نو دلته لون پیر چې دی په ما سره یو خو عمودن د پي اربیټالونو ته، نو ده په کانجوګیشن کې یا موږ سره په ارومیټیسټي کې برخه نه اخیستې. خو که موږ د پایرول جوړښت وګورو او د پیوران جوړښت ولرو نو دوی د پي اربیټالونه باید پرپینډیکولري که نه پلین ته، نو د دوی دغه ازادو الکترونو جوړه چې ده ما سره دې برخه اخیستې ده او په فیوران کې هم د ازادو الکترونو جوړه په برخه اخیستې ده. د وجې نه فیوران هم چې دی دا هم ارومیټیک دی، شپږ پای الکترون لري. شپږ پای الکترون لري، هم فایرول لري، هم فیوران لري، هم تایوفین هم لري. دې کې چې څومره برقي منفیت کم او عمره ښه ارومیټیک وي، یعنې څومره په اسانۍ سره هغه الکترونو جوړه ورکوي کړۍ ته او به ارومیټیک زیات وي. نو اکسیجن برقي منفیت زیات دی، نو دا به ښه ارومیټیک نه وي، یعنې فیوران به ښه ارومیټیک نه وي د فایرول نه، او فایرول به ښه ارومیټیک نه وي د تایوپین نه. تایوپین چې دی موږ سره ښه ارومیټیک دی، هغې کې سلفر دی، سلفر چې دی د هغه الکترونیګیټیویټي 2.6 ده، د اکسیجن چې دی 3.5 3.4 د نایټروجن چې دی 3 ده. نو څومره چې الکترونیګیټیویټي زیات دی عمره به ارومیټیسټي ښه والی نه، هغه به ښه ارومیټیک نه وي. نو تایوپین چې په دې کې ښه ارومیټیک دی. پنځه زولي موږ سره دی، پنځه زولي، او پنځه زولي کې ته نو دا موږ سره پنځه زولي دی او موږ سره ایکس دی. نو که ایکس کې ایکس په ځای ما سره نایټروجن وي، صحیح ده، او هغې سره زه باید ایچ هم واچوم، ان ایچ واچوم، صحیح ده. نو دا پایرول ما سره پایرول. او که ایکس په ځای
اکسیجنی بیا به ما سره فیورانی او که ایکس په ځای سلفري بیا تایوپین دی او دوی دپاره موږ ریزونانسي جوړښتونه چې سرحدي فورمولونه چې هم لیکلی شو نو دا موږ سره پایرول دی لکه نو پایرول که دغه دوه چې کوم موږ سره ازاد الکترون جوړه ده ناپیلي الکترون چې ورته وایي تاسو لون پیر دا موږ واجو په دیزي کې صحیح ده نو دا پای باند جوړ کړي او دغه د دې کاربن شمېر خو زیاتېږي که نه بانډونو نو به زه پاس واړم نو ده باندې ما سره دلته منفي چارج راغی چې راغی دا منفي چارج بانک سره راغی او دا منفي چارج که زه دلته شفټ کړم صحیح ده نو دا به ما سره دلته شفټ شي نو ما سره منفي چارج دلته راغی صحیح ده او اوس که دغه الکترون چې کوم دی منفي چارج دلته شفټ کړم نو دا به دلته شفټ شي نو دلته منفي چارج راشي او اوس که دا زه دلته شفټ کړم نو دا به دلته لاړ شي دلته بیا منفي چارج راشي نو دا موږ سره سرحدي فورمولونه چا دپاره دي د پایرول دپاره او فایرول چې دی موږ سره څلور خو ډبل بانډونه دي یو لون پیر دی شپږ پای الکترون لري او دې کې دا لون پیر په اروماتیک والي کې برخه اخیستې ده ازاد الکترونو جوړه په اروماتیک والي کې برخه اخیستې ده صحیح ده پیرډین کې نه ده اخیستې پنځه کې چې دی برخه اخیستې ده او نور ختیم دی مثلا نور ټول شرایط موږ سره شی کړي دی پوره کړي دي نو دا اروماتیک دی دا جوړښتونه موږ یا د بروس نه راغستي دا موږ بروس نه راغستي دي او کله کله جوړښت موږ د پیټر ورهارډ نه راخلو په ځینې ویډیوګانو کې یا هغې کې جوړښتونه د پیټر ورهارډ صاحب هغه زیاتي په دې کې د بروس صاحب زیاتي نو بروس صاحب چې دی زبردست کتاب لیکلی پیټر ورهارډ ماشاءالله دواړه چونکې اکیډمي کې پاتې شوي دي او درسونه ورکوي نو د هغوی کتابونه ښیي او باید همغه خلکو کتابونه واخیستل شي چې هغوی ټول عمر همغه شی تدریس کړي اوکې نو موږ سره که زه فیوران واخلم صحیح ده دا خو پایرول ما سره که فیوران واخلو نو دوی ازاد الکترونو جوړه چې ده په ارومیټیسټي کې برخه اخیستې ده نو هغه پای باند جوړوي صحیح ده او دلته به دا چارج واخلي لکه مخکې چې شو نو دا نیگیټیو چارج کله دلته راغی نو دا نیگیټیو چارج ما دلته انتقال کو او دا به بهر وځي دلته نیگیټیو چارج راغی دا نیگیټیو چارج دلته انتقالوم او دا بهر وباسم څه شفټ بشي دلته نیگیټیو چارج راغی دا نیگیټیو چارج دلته شفټ شو او دا دلته بهر شفټ شو نو دلته نیگیټیو چارج ریزونانس سټرکچر یې موږ سره زیاتې دي دا تقریبا 100 ریزونانس سټرکچر موږ لیکلي چارج کې موږ څلور ریزونانس سټرکچر یې ولیکلي او یو چې دی موږ سره هغه چارج نه لري پنځه جوړښتونه موږ د لپاره لیکلی شو څومره چې جوړښتونه زیات دي او سټیبیلیټي زیات دی صحیح ده نو دا موږ سره پیرډین دی او پیرډین ازاد الکترونانو جوړه موږ سره په باندې کې نه ده اخیستې صحیح ده او شپږ پای الکترون لري او شپږ چې دی دا اروماتیک نمبر دی 3 پیر په دې کې چې دی تایپوین ډېر ارومیټیسټي لري په نسبت د پایرول ډېر لري د فیوران او د هغې علت چې دی د الکترونیګیټیویټي ده د هیترو اتوم څومره چې الکترونیګیټیویټي کمه وي نو په اسانۍ سره الکترون جوړه ورکوي کړی ته او مربخه ارومیټیک وي